السلام علیکم، زه فواد باچا. زمونږ ټاپک چې دی هم دغه شان دی، په ایسیډ ډومین 2 په ایسیډ سیکیورټي باندې دی. او مونږ وو زمونږ پریویسلی کوم ډسکشن چې مونږ وکړو هغه وو زمونږ په انفارمیشن لایف سایکل باندې پوه شوې. اوس د هغې نه بعد زمونږ سره ګوره دلته چې کوم دی هغه کیټګرایزیشن دی او بیا کلاسیفیکیشن لیول. خو دا ټاپک چې نن دی موږ به فوکس کوو په کلاسیفیکیشن باندې چې کلاسیفیکیشن کمې لیولې دي او دا ولې دومره لازمي دي. ځکه چې یوازې کیدای شي دا ارګنایزیشن چې کوم دی موږ یې رن کوو دا بل ارګنایزیشن سره بزنس کوي او هغه ارګنایزیشن چې دی هغه انډایرکټلی د میلیټري سره کانټیکټ کوي او میلیټري انفارمیشن چې دی هغه خو ډېر زیات نیشنل سیکیورټي لپاره لازمي او ډېر زیات امپورټنټ او سیکیورټي او کنه نو هغې لپاره دغه شانتي بیا یو ماډل دی، په هغې ماډل باندې بیا وروسته موږ ګپ شپ لګوو. خو د هغې نه مخکې چې موږ د کلاسیفیکیشن ته ورشو او موږ وګورو چې یار زموږ سره خو دغه ګوره انفارمیشنز دي. په انفارمیشنز کې په دې ډومین کې موږ ایسیډ چې دی موسټلی په ډیوایسز باندې فوکس یې صحیح ده په دې ډومینټو کې. نو زموږ سره چې کوم ایسیډز دي په هغې کې چې کوم انفارمیشنز دي او هغه انفارمیشن چې کوم دي هغه ښه باقاعده د هغې زموږ سره اکوزیشن دی، ډیټا ان یوز دی، ارکایول دی، ډسپوزیبل دی. خو موږ به اوس راشو د ډیټا یوز ته چې کوم هم زموږ سره انفارمیشن پراته دي او هغه په ډیټا ان یوز کې دي موږ کریټ یا اکوایر کړو. نو هغه بیا موږ له پکار دی چې موږ یې ښه باقاعده کیټګرایز کړو. کیټګرایزیشن چې دی هغه د ټولو نه لازمي. نو کیټګرایزیشن چې دی دا یو پروسس دی چې موږ کوشش وکړو چې زموږ د ارګنایزیشن د کانفیډنشیالټي، اویلیبیلیټي او انټیګریټي چې کومه ده دا ښه باقاعي پاتې شي او په دې کې زموږ سره رکاوټ نه شي. نو موږ د ټولو نه مخکې چې کم انفارمیشن کریټ کوو بیا یې سیو کوو هغه موږ کیټګرایز کوو. فار ایگزامپل که تاسو اوس وایئ چې یو زه ارګنایزیشن اگزامپل کوم څه ده، اوس ارګنایزیشن دی هغه په کمپیوټر سیسټم کې دوه فولډرې راښکي. یو فولډر چې دی هغې باندې لیکلی دی چې کسټمرز sensitive information او بل چې لیکلی دی په هغې باندې product informations او یا product نه داسې یو شی ورکړم چې هغه پبلیک یې وایي product journal information. پوه شوې. نو دا کسټمر سنسیټیو انفارمیشن چې کوم دی په هغې کې ډېر انفارمیشنز دي. ومنله چې هم یو کلاینټ کوم کس چې دی وځم بعد یې کمپیوټر نه بعد وځم اوس دا کس چې کوم دی د ډیټا چې کوم ده دا انټ کی او دا ډیټا اوس په دې کمپیوټر کې انټر شوه او دا کمپیوټر کې چې ډیټا انټر شوه نو دی به لاړ شي دننه او دی فولډر چوز کړي چې کوم فولډر ته به اوس دا انفارمیشن زه ورولم. خو هغه الریډي کیټګرایز شوي ده او کیټګرایز مطلب دا دی چې هغې ویلی شي ده چې دا انفارمیشن چې دی دا سنسیټیو دی نه دی په هغې سنسیټیو فولډر کې دا انفارمیشن سیو کړي او که نه دا چې جنرلی اویلیبل انفارمیشن دی نه دی بیا په هغې انکلاسیفاید او په جنرل فولډر کې سیو کړي. هغې جنرل فولډر ته موسټلی هر یو کس چې دی هغه اکسس کولی شي په انټرانیټ باندې دنده چې په کمپنۍ کې کم انټرانیټ په هغې باندې به خیر بحث وکړو په نیټورکینګ ډومین کې. او بیا مطلب دا دی کم چې دا کیټګرایز باندې دا سنسیټیو انفارمیشن دی هغې ته عمر له هغه کس اکسس کولی شي چې هغه اتورایز وي. اتورایز نه بغیر هغه اکسس نشي کولی. نو موږ مخکې به دا کیټګرایز کو انفارمیشن او هغه به موږ چې کله کیټګرایز کړو نو موږ ته پته لګي چې یاره په کومه اسانیه باندې اسانتوب باندې مطلب ایزي وی ټو فیګر آوټ که نه په اسانتوب باندې موږ اکسس کولی شو ډیټا ده. د هغې نه بعد زموږ سره راځي کلاسیفیکیشن لیولز مطلب دا د یو بل سره انټر کنیکټډ دي. پوه شوې. نو کلاسیفیکیشن لیول څه دي؟ کلاسیفیکیشن ګوره ما دلته په ټوله لګولی دی په هغې کې کلاسیفاید دی، کانفیډنشل دی، ټاپ سیکرټ دی او سیکرټس دي که نه دا انفارمیشن دی. اوس زموږ سره دوه قسمه بزنسونه دي. پوه شوې. زموږ سره یو دی ګورنمنټ دی او زموږ سره بل دی پرایویټ سیکټر. ګورنمنټ چې هغه پبلیکي او میلیټري ریلیټډ مطلب دا دی چې ټول د ګورنمنټ سامان یې که نه نیشنل لحاظ باندې او پرایویټ سیکټر چې هغه دننه په یو ملک دننه هغه پرایویټي
نو هغه عمر له غټ هم کېدی شي خو د ګورنمنټ نه غټ نشي کېدی نو دغه پرایویټ دي د هغو جدا کلاسیفیکیشن لیولې دي او د ګورنمنټ والا چې دي هغه جدا لیولې دي ګوره اوس یو کار شی اوس له پاسه په دې ګډ پنتاس خیال وکړئ که نه هلته ما لیکلی ایگزیکټیو آرډر 12356 مطلب 12356 national security information United States of America ما دغه ځینه لاندې د URL دی پوه شوې دې نه به لږ اوټ کړم چې داسې راشي نو زمونږ سره اوس د ګورنمنټ او ملیټري لپاره زمونږ سره دلته چې دي هغه لیولې دي زمونږ سره ټاپ سیکریټي کانفیډنشل دي سنسیټیو یا انکلاسیفاید دي مطلب دا دی چې سنسیټیو ورته وایي پوه شوې نه انکلاسیفاید سنسیټیو او لاست بٹ ناٹ لیسټ هغه یا انکلاسیفاید مطلب دا چې پبلک ته اویلیبل شي ایون که پبلک یې وګوري هغه څه نقصان نه رسوي نو اوس به زمونږ سره په دې سیکریټ کې څه راځي کله چې هم آرمي حکومت دی نو دی داسې کار وکړو د یونایټډ سټیټ چې دی یو ایگزیکټیو آرډر زما په خیال چې یاره بوش و که د بوش پلار او که کلینټن یې دی رانه هغه او بیا به کې ماډیفیکیشن زما په خیال چې اوباما هم وکړو او دا یې وکړو چې وایي کتل چې هم هر هغه سنسیټیو انفارمیشن دی هغه به ښه باقاعده جدا کیټګورایز کېږي جدا لیولې ته به ورچولی کېږي اوس که فواد باچا دی هغه موږ هایر کړو نو هغه به هر یو فولډر ته اکسس نشي کولی زه د ټاپ سیکرټ د سیکرټ نشم د ټاپ سیکرټ چې دی هغه سیکرټ ته کولی شي او کانفیډنشل ته کولی شي خو ریډ کولی شي اونلی خو رایټ کولی نشي خو له پاسې چې دی نو د سیکرټ والا چې دی هغه له پاسې ټاپ سیکرټ ته اکسس نشي کولی نه یې ریډ کولی شي نه یې رایټ کولی شي رایټ کولی شي زما په خیال کنی شي په دې باندې بیا بل په ډوله دی او هغه ماډلې دي چې راښوي دي چې هغه موږ استعمالو هغې باندې موږ ګپ شپ ولګو خو مخکې موږ د پوهېدل انډرسټینډینګ پکار دی چې موږ ته پته ولګي چې یاره دا ټاپ سیکرټ کې کم انفارمیشن راځي په ټاپ سیکرټ کې چې دی نو زموږ سره راځي یا ویپنز دي د هغه بلو پرنټ چې کوم دی د ویپن رخ شوی څنګه و میزایل رخ شوی څنګه و دی به بندیږي څنګه یا د هغې وار پلینز دي د وار پلینز کې دننه کم ټیکنالوجي استعمال شوې ده هغه دی بکې یا اسپین یاد چې کوم دی اسپین یاد دا ورلډ یاره نه ورلډ دغه پرونونسیشن رانیر شوی او اسپیناج څه ته وایي هغه څه ورته وایي یاره پښتو کې د سوی خلک چې اوس آی سی آی والا هغه سیکرټ والا آی سی آی والا چې دي هغه بل ملک ته چې لاړ شي یا نور څوک لاړ شي او هغه ملک کې دننه یي او په هغو باندې یو قسم پښتو کې رانیر شوی دی پښتو کې نه خو سپای چې ورته کوم وایي پوه شوې د سپای ډیټا چې کومه ده هغو چې کوم ډیټا ملک ته راوستي راوښکي د نورو ملکونو د نورو ګورنمنټس نه هغه په ټاپ سیکرټس کې راځي او هغې ته د چا اکسس دي که دا لیک شو دا ډېر زیات غټ نقصان رسوي د حکومت ته د نیشنل سیکیورټي لحاظ باندې پوه شوې نو دغه شانتې دا زموږ سره لیولې دي بیا زموږ سره چې دی سیکرټ دی په سیکرټ کې سره راځي سیکرټ کې زموږ سره چې کوم دی هغه دی ټروپس پلینز دی مطلب دا دی چې د پوځیانو یو قسم پلین دی د هغو د ډیپلویمنټ پلین دی چې کله به دی ډیپلوی کېږي د هغو سره بیا زموږ سره داسې یو رپورټونه به کړي چې هغه ریلیټډ پلین یا نو داسې هغه هم په سیکرټس کې راځي ځکه دا هم ډېر زیات سیریس دي ځکه چې دا هم سیریس ډیمیج او یو کریټیکل ډیمیج نشنل سیکیورټي ته ورغورځولی شي ځکه په دې کې که دا انفارمیشن لیک شو چې دا یو قسم کانوی ده دا به ځي فار ایګزامپل دا یو ملک دی هغې ملک ته به لاړ شي او هغې ملک کې به بیا د پلانکي نمبر سټیټ ته ځي نو دغه شانتې دا انفارمیشن چې دي که دا لیک شو نو کېدی شي چې په لاره کې ورته چا بم کېښود یو مړی کړي یا داسې نور څه نقصان ورته ورسوي دا په سیکرټ کې راځي او دا چې دی نه کریټیکل ډیمیج کې د نیشنل سیکیورټي هم په کریټیکل ډیمیج کې راځي بیا زموږ سره چې دی ورپسې هغه دی کانفیډنشل څه شی دی هغې کې یا انټیلیجنس رپورټ دی یا اپریشنل چې کوم دی یا بیټل رپورټس دی یا موبلایزیشن پلان چې کوم دی مطلب دا دی چې یو بیټلز رپورټس یو جنګ وشي د هغې رپورټونه پکې پراته وي که نه دننه کوم انټرنل چې کوم هغه کانفیډنشل کې راځي دا نقصان هم ښه باقاعده سیریس راغلی شي سیریس نقصان په دې کولی شي ډیمیج کولی شي د حکومت ته که دی کېدی شي چې اوس د ویکیلیک دی که نه خیال یو کړی دی یو ایس آرمي کې یا داسې دی یو کار کړی یا اوس هغه اسټرالیا کې سو هغه آرمي کسان مړ کړي افغانستان کې نو هغه چې هغه کانفیډنشل کې او یا په سیکرټ یا کانفیډنشل نو خو هغه بیا لیک شو او هغې ډېر غټ نقصان ورسو اسټرالیا ته دغه شان دي دا په کانفیډنشل کې دي پوه شوې د دې نه بعد زموږ سره بیا چې دی انکلاسیفاید سنسیټیو چې دی سنسیټیو د دې کانفیډنشل نه
لږ نور انفارمیشن چې خو مطلب دا دی sensitive but unclassified. Sensitive, that is just keep کومه پوه شوې. confidential او sensitive mostly یو شانتي راځي زما په اوپینین کې. په اخره کې زموږ سره چې کوم دی هغه دی unclassified. دا ریپورټ چې دا پبلک ته اویلیبل مطلب دا چې څوک ریپورټ وکړي هغه ریپورټ ورکولی شي. دا unclassified ډیټا ده که یا ارګنایزیشن دی هغه ریکویسټ کولی شي یا څوک سره رایټ شي د لاګانو په ترو باندې هغه ریپورټ اخیستی شي ځکه چې دا unclassified ډیټا ده دومره ډیمیج نه رسوي او دا هسې پبلکلی اویلیبل پوه شوې. نو دا زموږ سره راځي په میلیټري او په ګورنمنټ کې. ګورنمنټ میلیټري دا زموږ سره دي. اوس د دې نه بعد به زه په دې پرایویټ سیکټر باندې بحث کوم او بیا به داسې یو قسم ټور در کومه دا به یو بل به دې دا ما یو میپ راښکړی دی ډیټا ان ټرانزیټ او ډیټا ایټ ریسټ دا به موږ اوس کمباین کوو انشاءالله.